اپریشن اور زراعت یو ریلائن بانے چکم دغ ریاست بندیز لگولی دائی یا دی ریلائن بانے دی پشتنی مقام دی یو بل پدرتک بانے پبندی لگولی دا دا آغی تحوالا سرا نمون کتاسو تدا معلوم دا چی دا ادمی استکان تحوالا سرا ریاست دی پاکستان یو زنگا دا پاکستان و دا پنجاب جرنیلان دو زنگا دا کرانی اگه کمتار آده کنی چه در دان المخطا تکرمان دولس بنیادی غط اپریشنون رو کرن چه باکا تو به خلکو مایگریت شد ایدی پیش شد نرون اپریش شد و پلو سپری دا کون اپریشنون و داگه امریکا او دا دیر ملگری چه چون رو دا غط پیما بانه کدل دا اوس اپریشن ابنیستیکان دا دا چاینا پتاون سرکیجی زکر چه داوست وزیر اعظم چه کرا چایمه تکلده و نو چایمه که دیدی کارداری خبر ورسره کهونه چایمه ورطوله چه پلون فایرون و سایر تکا زموش ده اپنیه خبر آبانده خبره که چه آیا بطل تا چه سر آباندی دادون یه تاریخ تا شوه نو چایمه ورطوله دل چه کچه تتا دا اپریشن کون نگاره بطل تا مشت اجازه ترکا چه میز درشو ملګریو تاسو په علم کې یوه بله اضافه چې دا کوم ضرب اعظم چې د شمالي وزیرستان شوی و په هغه کې هم چاینا حکومت کړی دی یعنې شپږ اربه ډالر چاینا ورکړي دي د دغه اپریشن په مد کې نوز چاینا او امریکا دواړه ملکونو ته دا خواست کوو چې که څه چېرې په دا زاړه اپریشنونو په دا تېر شوي اپریشنونو کې تاسو مطلوبه نتایج حاصل کړي وي یا پاکستان به څه ذمهواري درته وایي د دې اپریشن د دهشتګردو ختمولو که هغه دهشتګردي ختمه شوې وي نو تاسو یې ډېر پر کومک وکړئ کومه دهشتګردي د دغه اپریشنو په وجه باندې مزید زیاته شوې وي دهشتګرد زیات شوي وي هغوی ته سهولتونه زیات شوي وي د دهشتګردۍ په ظلم کې اضافه شوي وي د دهشتګردۍ هغه چې کوم ځالې دي هغه ځالې زیاتې شوي وي بیا تاسو نه موږ دا پوښتنه کوو چې تاسو د پاکستان د جرنیلانو نه دغه تېر اپریشنونو حساب وغواړئ هغه پوښتنه دنه وکړئ چې تا دا اپریشنونه وکړل دا اپریشنونه نتایج ته راووتل ملګریو موږ چاینا ته دا وایو چې ته دا مهرباني وکړه د پښتنو په خاوره باندې تا ته هم پته شته چې فوج دهشتګردي نه ورکوي د دهشتګردۍ په دې جنګ کې عام ولس ته نقصان راسي عام ولس په کوره کېږي عام ولس په کمر کېږي عام ولس عام باندې مند یې لوڼه دا پکې بیرېږي نن تکه دا ووایې ته به دا اپریشن د پاکستان نه هغه نتایج حاصلول غواړې چې کومې ته غواړې دا نشي حاصلېدلی ولې چې پاکستان کپلو طرف ته پوې بل طرف ته امریکا ده پاکستان د تا نه هم خوراک کړی دی د امریکې نه هم ډالر خوړلي دي پاکستان بل دا زه په ذمهواري سره درته وایم چې په فوج کې ورته تکلیف نه دی پاتې شوی چې دی به اپریشنونه وکړي دی به دغه اپریشنونه دا مظاهرې جواز چاینا ته جوړوي په موږ کې به بدمني جوړوي د بدمنۍ سبب دغه ورته جوړوي چې په موږ کې بدمني راځي نن موږ پاکستان ته دا وایو د پاکستان جرنیلانو ته دا وایو چې ته مهرباني وکړه دغه عمل په پښتون کام تا ډېر وځوروه تا ډېر برباد کړه موږ د پښتنو په نفسیات باندې پوه یو د پښتون په وطن کې ګرځو د پښتون ولس دا ځل رویه بدله ده دا ځل د پښتون ولس رویه بدله ده پښتون ولس که ملا در باندې نه څښېږي که ملا لاس در سره نه راوړي که مزدور مې لاس در سره نه راوړي که ریډۍ وال دی که بل ملازم پیشه دی هغه یوه خبره ده چې ګورئ تاسو مزاحمت وکړئ چې دا اپریشن در نه ونه کړي نو د تاسو ټولو خوښه ده نه به پرېږدو نن موږ د پاکستان فوج
پاس د دهمل نه کاروبار جوړ کړی دی. دا پرشنونه کاروبار ګرځولی دي. نن په ډیورن نر کرښه باندې چې د کوم بندیز لګولی دی، دا موږ په رښتیا ورته وایو چې د جرمني یوازې بل هم نه شه پاتې چې په اوسپنو په سریو او په سیمټو کنګرو کې باندې جوړ کړی وو، هغه دیوال نه شه پاتې. ته د افغان وجود نه شه تقسیمولی، تا افغان نه شه بیلولی. دا د افغان خاوره ده. زه نن هم د افغان په خاوره ولاړ یم. زه دا خاوره د افغان ده. موږ دا وایو چې نن موږ دلته په دې وطن کې غلامان یو. دا د پنجابي ریاست په زور، دا د هغه بدپناهي نسل په تکوم فوج چې دی هغه په سلسل را روان دی، دا د هغه فوج جبر دی. نن که تاسو وګورئ د انګریز په وخت کې چې څومره مجاهدینو جنګ کاوه، دا ټول پنجابیان وو، د پنجاب رجمنټ وو، هغه سیکان وو، هغه د پنجاب مسلمانان وو. دلته د پښتنو د مجاهدینو په خلاف چې څومره دلته د جهاد په خلاف کاروایي کړي دي، دا د برطانیې فوج وه. موږ دې ته دا وایو چې تاسو د پښتون د تاریخ نه یریږئ، د پښتون د تاریخ نه ډاریږئ. د پښتون په خوا چې دلته کردار ادا کړی دی، یو ځل کازه د غلام سفر وایم، دا زه درته وایم چې په سوله په زرینه کالونه به تاسو هم غلام ساتو. مګرو زه ډېرې خبرې نه کوم. دلته به مشر په خپله صوبایي کابینه ته خبرې درته کوي. د دې ورځلاین موږ په کلکه مزاحمت کوو. عالم سالی بره یوورځ به راځلې وي چې د دې ورځلاین خلک کاغه خوا دي او فتحه خوا دي، د دغه مزاحمت لاره به څوک نه نیسي. د ورځلاین د موږ وجود دی، د موږ ساه ده. د ورځلاین د موږ غیرت دی، د موږ پښتو ده. دا د ورځلاین چې تر څو پورې د منځه نشي لاړ، پښتون کېدای نه شي، پښتون د غلامۍ نه نشي ختلی، پښتون د تکلیفاتو نه نشي ختلی.